پرته مې خپله جنازه ده ما ته لږ ووایې پرته مې خپله جنازه ده ما ته لږ ووایې دا زما څنګه عقیده ما ته لږ ووایې ډېره ښه دی هندوه هم نه ده که نه په مرګې صیب هندوه هم نه ده که نه په مرګ یې صیب وم ما چې ژوندی سیزي نو څه ده ما خو لږ پوه کړې و ډېر ښه شعر دی لا شعر مې وویله له هندوه هم نه ده که نه په مرګ یې صیب وم ما چې ژوندی سیزي نو څه ده ما خو لږ پوه کوي زما چاودلې شونډې سرو شونډو ته نه یادوي زما چاودلې شونډې سرو شونډو ته نه یادوي چې دا لا څنګه آینه ده ما خو لږ پوه کوي او څنګه بې بنګو او بې جامه سړی وغورځوي اوس پکې دا کومه نشه ده ما خو لږ پوه کوي یا انسانانو په ما دومره قدر زړه وسېځئ یا انسانانو په ما دومره قدر زړه وسېځئ هغه ژوندی ده او که مړه ده ما خو لږ پوه کوي انسانانو په ما دومره قدر زړه وسېځئ هغه ژوندی ده او که مړه ده ما خو لږ پوه کوي تعالی و چې زه خو تر دې ځایه راغلی یم چېرته لاړ شم زه خو تر دې ځایه راغلی یم چېرته لاړ شم زما د ژوند څنګه قیصه ده ما خو لږ پوه کوي زه خو تر دې ځایه راغلی یم خو څنګه راغلم زما د ژوند څنګه قیصه ده ما خو لږ پوه کوي او څوک به خبر وي چې منصور په زړه کې څنګه ساتي څوک به خبر وي چې منصور په زړه کې څنګه ساتي زما په زړه کې وسوسه ده ما خو لږ پوه کوي په درد مین دی چې د مینې په دستور مین دی په درد مین دی چې د مینې په دستور مین دی خو زما زړه لیونی ښه دی په یو نور مین دی دغه چې چا پسې راځي هغه خو بل څوک ستایي دغه چې چا پسې راځي هغه خو بل څوک ستایي داسې ښکارېږي یو رنځور په بل رنځور مین دی وای ډېر ښه شعر دی لالا واه او مینه په دې وخت کې په مینه حاصلېږي چېرته مینه په دې وخت کې په مینه حاصلېږي چېرته مجبوره ځکه دی مجبوره چې مجبور مین دی ډېر ښه شعر دی زما د زړه د مینې پته ماته دومره ده چې په سپین تباه دی تورې خوښ دی او په سور مین دی ډېر ښه شعر دی لالا واه دا چې ما ووینې خبرې ګډې وډې شي ترې دا چې ما ووینې خبرې ګډې وډې شي ترې انکار کوي به خو لالی په ما ضرور مین دی ډېر ښه شعر دی لالا چا ورته وویل په ځان دومره مین ولې چا ورته وویل چې په ځان دومره مین ولې ویلې ځکه چې په ما باندې منصور مین واه لالا بیا ووایه دا شعر حد دی چا ورته وویل چې په ځان دومره مین ولې ویلې ځکه چې په ما باندې منصور لیونی نه خفه شوی یم ځکه دنیاګۍ نه خفه شوی یم ما له د وښو جونګړه نه پرېږدي خدای ګو د سیلۍ نه خفه شوی یم ډېر ښه شعر دی زه یې په ګمان ذرې ذرې کړم ستا د بېروخۍ نه خفه شوی یم ما نه خوشحالي په دې خفه ده چې زه د خوشحالۍ نه خفه شوی ډېر ښه شعر دی لالا واه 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 شعر ما نه خوشحالي په دې خفه ده چې زه د خوشحالۍ نه خفه شوی یم څنګه به مې سوات کې زړګی ولګي سوات کې د سواتۍ نه خفه شوی یم ډېر ښه شعر دا ما په ډېر ماشوموالي لیکلو دا چې څنګه به مې سوات کې زړګی ولګي سوات کې د سواتۍ نه خفه شوی یم اوس چې د سرونو او د وینې شوه اوس چې د سرونو او د وینې شوه نو نور د ارزانۍ نه خفه شوی یم څومره بېمانۍ شوه بېوسي پکې نور مې د ځوانۍ نه خفه شوی یم ډېر ښه دی ډېر ښه شعر دی او هم رضا کولو له یې راغلم هم د شینخالۍ نه خفه شوی یم مرګ سره مې هم منصور نه لګي هم د زندګۍ نه خفه شوی یم واه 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 حد دی